الخابري استاذ رقم خادينه هي ريكاردينغ بس ريكاردينغ حديث ربيع زوم ضربكم زوم سنوات كمبيوتركم غير تطورا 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 ان شاء الله ريكاردينغ مشالوكا ريكاردينغ مشالوكا بسم الله الرحمن الرحيم اقول يا دوستانو دامونغا بولسو كان لاندي رواني وزي ما زيسير دي ودير زيا زلزل لي او سم توبان راغي دا خدای شما یو ټینګه راغس او هغه ته میګدل بس سلی را نوی نشي په پټو کې باندې پچی کام سی ګرځو په یوه نه نو دنه په کې ناشو شي مکمل خې جوړ دي او ماشا الله موسم میخ دی یار ماشا الله چر دبل زی کې باران شو نو د تاسو موسم خشي راځي سی صحیح ده نو مونږه برخي تر روان یو دا مخ کې پاپو در سینجی راځي دغه ځل ځل ځلې توفان دي دا سړي ملي دا سادري مادري سم کلاس کوس جوړ دی سلو سلو بغیر وانیو دا ځل ځل سیوالې لګ غاډي بغیر سپیډن دي شوالې زیرا سر نشته روړ می دا مخ ته پاپو در سینجر لا والا دا سو غرا دونی نه لري لړا خيجي اجي سب ټایم سري وسو یرا دا ما سوتندې مو ستیم ته بس تک ټایم پاتې دی باندې بنګون ته ها بس موږ ټیم دی هغه جمعه ته به وډرو نه خو